خدای محسن سړی وبوي سچو کی وڅخي دوست به حلوي د حسین تکي شند بوي د حسین تکي شند پیات کی غاکاس د سلو کاسو اقدار دے آغوری گوتا باد ویم کا حساب کا آغوری گوتا باد ویم کا حساب کا څه زخمی کړي خپې د ساکیناوي آی متمیانو نن د وړې بیبي د نیکه د شهادت شپه ورځ دی. زه درته یو ځای نه سم خپه نه شو. کله څه بادشاه دو انسو جن خیمو نه روان شو خادم حسین حسین په جنگ ځي جی می په مخ کې لکه پتنګ سی جبرئیل مخ کې د سیتلو لکه د شامې مخ کې پتنګ سی. سبو کوم افسوس دار خپان نشو تاسو ته دا شیونه نه یی اصل شیونه دا دی هیر دا غدی خادم حسین حسین په جنگ سی جی می په مخ کې لکه پتنګ سی یاسین سورات په وینو رنگین شو ور پر جاڑا ډیر سو بن دی آئی حسین پلور لیواڑی مانگولی حسین پلور لیواڑی مانگولی وخ کلی دسمال سر پو تڑلی آئی وڑی بی بی سترگی وغڑا ولے ما گمان پلار چوس کئی دشوا ومتم یا نو چکل حسین خیمون وزی غاگی وکڑ لو فیزا موری ماتا زور کمیس راوڑا یہی سکلے کمیس را اور ولیا بی بی تا پاتا ولا گی دا ما حسین اور را وشوا پویشوا ما مور واسیات پورا دے وما تمیال بی بی زدیر مسیب نیا مختصر واورا کد حسین شکوی پریاد بوکی ای ایس بی بی دا وردی آئی ما حسین ورو را ما تا مور زہرا وسیعت کرائے ہو سکلا ما جلال حسین خیمولا وزی حلکوم نی بوسا کر حسین ایس راشا مور نجار بی بی نجار خپل وسیعتی پورا کو ای ایس ما تا بابا علی وسیعت کرائے ہو ما مطم یالو یو وصیت خو خور پورا کو یو وصیت یو سرور پورا کای یی صدا علی پر دادر لوری خیمو کی نن نن بستا و دما شیرین خور مټول ل کپڑا پسنګ هاي ماتم یا نو یا حسین ویلا ورور اڅ مطلب دته ویلا ما شیرین خور د پاک لسونه د لګرا مخ کې کا ویلا ورور اڅ کا ویلا دا لسونه اوس رسول الله ما چې کول دا لسونه اوس ورمن زهرا ما چې کول دا لسونه اوس بابا علی ما چې کول حسین ما چې کول عزت گور می محمد سرگوسا سواغ باد و دل سلو کی رسائی وی ظالم باور کی زنزیر لوا شوی و متمیانو کلچ حسین مخی روان شو
د دنیا دا دستور دی چې دنیا کې چوپلار چې تسافر باندې چی وړي لونی ور سره جنجال کوي سبب ما ځان سره بوزا نو سکینہ خو آغا سکینہ کا پظاہر د حسین لور وا بباتن کے د حسین دستر گو نور وا یہی چا زلجانا یو زی کی وداری دو نو حسین د زلجانا تا یہی زلجانا لکاتاں زا بیکاسا ولی دل ویلا مولا عزتا پی جانو خو عرشنا بہتری بی بی دا علی زوراور مسئے دا آسمون علی ولی دی مود مخ کی مزل تا نپرک دا وی چستر گی وغڑ وی زل جانا سمون علی ولی دی زل جانا تا دا وڑا بی بی ای و زل جانا ما یتی ملکے ما بابا دیر سنائے دے ای چا زوری لرلو زل جانا نا حسین کوز کرو معافی غواړم عاشقانو بابا ته د بادشاہانو بادشاہ یې ته ډېر عظیم یې خو زه څه وکم کار بلا دی وړې بی بی سار نه چا داره کوس که بابا ته یې وخوړول بابا دې ما وړه چادر نه کېلای یہی سے حسین خوئے گی کہ وڑا بی بی کی نولا رو رو دور تسوار نیلا سوئی واد ما شرین بابا دچ ما سوار نیلا سوئی گمان یتی ما شوالا ویلا آو کھنڈوری ویلا بابا دا دیر ظالمان دا سیوکا چمو مدینے تا بوزا نو حسین دور تسوئی مگرانی لوری آر چوک با مدینه تا ویری خوی تا مسکن خرابا دی آئی یا چا وڑو که سادر چا چا وڑو که چا در سار نا کوزاوی تا اچھا وڑو کے چادر سار نہ کوزویت وشوا اور بکر بلا کی لگویت آئی سکینہ سر توری نشی کر بلا دے سکینہ سر توری نشی کر بلا دے مازدگار دے غریب لار دڑن دویت یکا وڑ سر نوڑو کے چادر آس کے کوڑ سر نوڑو کے چادر آس کی علمدار با الکامی کی پچویت آئی سدار لری کم وڑو کے گریوان ساکم چدار لری کم وڑو کے گریوان ساکم مازدگار دے سکیلاد بلویت وادم وڑو کی لوری گریوان ما شلو اکبار ورور بدویخشی واوڑی بی بی تا کے خو دیر زور دے کھندا لیل ما سئی گریوان ما شلو اکبار ورور بد ویخشی سکینہ دا دورا ویلی جڑوی تو سکینہ خو بابا تا نمخ کی مڑاشا سکینہ خو بابای وائے سکینا خو بابا تالا مخ کی مڑاشا وڑلی چی مدس ما سر تڑیت اشکانو مفی در نوانو وڑا بی بی در بابا تا چی ای خیو آورا ای اماز دیگار باوم جاڑاوی ما بچوک نویو
مازدیگار بم ژړوي ما به چوک نه وي مانځ دیکھنو کې مد ویلې پرېږده وېتا کپ زورې گشوارې درنه خستلې کپ زورې گشوارې درنه خستلې بابا بابا چالی دوڑا بی بی سپاری تا واما تم یا نو زهیر ما شوی خادم حسین دوی گوشواری وی بابا ویر کڑی دا ایت پشپی وی ویلی ویر کڑی وی وڑی بی بیم رو جا ستلی وکر وان خادم حسین دوی گوشواری وی بابا ویر کڑی دا ایت پشپی وی روزی بدال کی بی بی ویر کڑی وی ظالم پا ظلم خسلی ماوی وما تم یانو دا ټول حسین پوئی کڑی وی یہ چکل وڑا بی بی پوئی شولا خپا نشی اشکتوان خپا خپا نشی شپیگم مولا یای سماتام کربلا جوړ کا زکیر ته ویل ته څه خبر یې مو خبر یو یا غو خبر دی یې څه وړې بی بی څه وکه اغا څه کلا پوه شو څه ظالم ما نه پرېږدي مون گوشوارې اخلي و ماتم یا نو وړې بی بی کوشش وکړلو څه دا خوې ګنا گوشوارې لیرې کی خو ازدارو عاشقانو ما پی غواړم ظالم کا بیڑا وړې بی بی خوې ګنا زخمی کړه و ماتم یا نو وړې بی بی ګریوانن وینې راوالې شوې او یا یا حسین صدری